د لارډ کرزن د یاداښتونو له کتابچې څخه یو څو پاڼې. لیکوال عبدالباري جهاني. د افغانستان امیر. ما مخکې هیڅکله د افغانستان د مشهور امیر عبدالرحمن خان د پایتخت او دربار او له هغه سره د مخامخ کېدلو او عمومي وضع په باب بیان نه دی کړی. ما د مرکزي اسیا د مسلې په باب ډیر کلونه څیړنې او مطالعې وکړې. د هند د پولې د امنیت، د روسانو د پالیسي، په اسیا کې د روسیې د یرغلونو او فتوحاتو او په دغه سیمه کې د پرتو هیوادونو د رول، ایران، بلوچستان، افغانستان، تبت، چین په باره کې می مطالعات وکړل او بیا مې نو زړه بیخي ډیر غوښتل چې د افغانستان امیر چې تر ټولو مهم و او تر ټولو ګوښه و له نږدې ووینم او مخامخ ورسره وغږیږم، ځکه چې د هغه په برخه کې هم د برټانیوي هند پر لپسې حکومتونو او هم لندن اندېښنه درلوده، ورته بدبین ول او حتی ویره یې ورڅخه درلوده. زه پوهېدم چې امیر د کلکتې پر حکومت باندې باور نه لري او ما فکر وکړ چې دا به ډیره غیر ممکنه وي چې هغه به د داسې یو چا سره چې د انګلستان په ولسي جرګه کې د هند د چارو د حکومت مسؤل وي وګوري. ما د هند د پولې څخه د دفاع او له افغانستان سره د نږدې اړیکو درلودلو په باب څو کاله په ډیره دوستانه روحیه لیکنې کړې وې. ځکه نو ما په 1894 کال کې امیر ته یو شخصي لیک واستاوه او په هغه کې مې ورته کښلي وو چې زه غواړم ډیر ژر همالیا او پامیر ته سفر وکړم. دغو سیمو ته د تیریدلو لپاره ستاسې اجازه غواړم او ستاسې د لیدلو آرزو لرم. په لیک کې مې د دغو ملاحظاتو په باب تر شرقي ډوله مبالغې وروسته یو پاراګراف ور زیات کړ او په هغه کې مې د تواضع ښودلو سره خپل غرور هم ساتلی و. د لارډ کرزن د یاداښتونو له کتابچې څخه څو پاڼې. خراسان مې لیدلی و او ورغلی وم. بخارا او سمرقند مې لیدلی دي. چمن ته پر آس ورغلی یم او په پیښور کې مې شپې ورځې تیرې کړې دي. مګر ستاسې عالی جناب هیواد ته چې د دغه سیمو په منځ کې لکه د انګشتري په منځ کې د یو قیامتي جواهر په څیر پروت دی، ما ته د ورتللو اجازه نه ده راکړه سوې او دونه بخت مې نه دی پیدا کړی چې په خپله تاسې عالی جناب چې د الماس په زړه کې لکه شغله داسې ځلیږئ له نږدې ووینم. ما ډیر کتابونه او مضامین لوستي دي او له ډیرو کسانو سره مې خبرې کړې دي، مګر زه به ډیر خوشحاله سم چې ستاسې عالی جناب سره ووینم، ځکه چې زه پوهیږم چې تاسې تر دغو کسانو چې ما تر اوسه لیدلي دي د دې سیمې په باب زیات پوهیږئ او زه یقین لرم چې تاسې به د حقایقو په باب زما پر نیمګړو معلوماتو باندې ښه رڼا واچوئ. د دې خبرې ترڅنګ چې د امیر څخه د رسمي اجازې په برخه کې چندانې انتظار نه ایستل کېدی، ځکه چې هغه یوازې هغو اروپایانو ته چې د ده مستخدمین ول او یا هغو اروپایانو ته چې د سر مارتیمر ډیورنټ په څیر د برټانیوي هند د حکومت د خارجه وزیر په حیث کابل ته د ورتلو بلنه ورکړه سوه، نور نو چندانې چاته د امیر لخوا بلنه نه ورکول کېده. او د دې ترڅنګ لا نور خنډونه هم موجود ول. په داخلي حکومت کې لارډ کیمبرلي چې په هغه وخت کې د هند لپاره د دولت وزیر و هم کابل ته زما د سفر په باب اندېښمن و. د هند حکومت هم چندانې دلچسپي نه ښودله او یو ډول خاصه اندېښنه یې درلوده او کله چې زه سیمې ته ورسېدم او د خپل دغه راتلونکي سفر په باب مې توضیحات ورکړل او کله چې زه سیملې ته ورسېدم او د خپل دغه راتلونکي سفر په باب مې توضیحات ورکړل، نو د هغوی اندېښنه هم ورو ورو کراره سوه. سر هنري برینکبري چې په هغه وخت کې د پوځ یو غړی و او ډیر لایق سړی و، زما شخصي ملګری و. سپهسالار سر جورج وایټ یوې خواته هم مطلق میلان نه ښود. وایسرا لارډ ایلجین زما د سفر په باره کې زړه نازړه و. د اجرایه شورا په یوه غونډه کې بالاخره فیصله
پر دې وسو چې ماته اجازه راکړي چې د پامیر څخه د راستنېدلو په وخت کې پر سرحد باندې راتېر سم، خو په دې شرط چې په دغه وخت کې د امیر لخوا مستقیمه بلنه راکړه سي. مګر ماته وویل سو چې زه باید د برټانیې د یو عادي تبع په حیث کابل ته ولاړ سم، او دا هغه څه و چې ما غوښتل، او د هند حکومت زما د ساتنې هیڅ مسؤلیت پر غاړه ونه لري. زه په کشمیر کې د ګوارایس له وادي څخه د ګلګت پولې ته روان وم چې د کابل د امیر لخوا بلنه راورسېدله. له دغې بلنې سره زما ټولې اندېښنې پای ته ورسېدلې، او دا مې وپتېیله چې د پامیر څخه به د کابل سفر کوم. 3 میاشتې وروسته د 1894 کال د نوامبر پر 14مه په تورخم کې د افغانستان خاورې ته داخل سوم، او ځان مې د افغانستان مقاماتو او د هغه هیواد د پاچا میلمه پالنې ته وسپاره. اوس به نو زه د دغه مشهور سړي د شخصیت او سابقې په باب یو څه درته ووایم. څو لوستونکي له هغه سره آشنایي پیدا کړي او په دې پوه سي چې دا څه ډول سړی و چې ما باید اوږدې ورځې په دوستانه اړیکو کې ورسره تېرې کړې وای، او هغه په ډېرو سپینو الفاظو ماته د خپل زړه حال وایه او خپل نظریات یې راته څرګندول. عبدالرحمن خان په 1844 کال کې زیږېدلی و، او د افغانستان د هغه مشهور او ستایلي امیر دوست محمد خان تر ټولو مشر زوی و چې په لومړي سر کې د برټانیې دښمن او وروسته د برټانیې د حکومت لاسپوڅی و. دی په نسب او میراث د خپل نیکه قانوني وارث و، او د بارکزیو د قبیلې پیژندل سوی مشر و. امیر عبدالرحمن خان ماته په خپله وویل چې تر 20 کلنۍ پورې نه د لوستلو او نه د لیکلو سره علاقه درلوده. دا هغه کلونه دي چې د اروپا ماشومان او ځوانان یې په ښوونځیو کې تیروي، خو امیر خپل دغه کلونه د ټوپکو په جوړولو او ترمیمولو کې تیر کړي ول. په 1844 کال کې د امیر دوست محمد خان له وفات څخه یو کال وروسته دی په افغاني ترکستان کې د والي په حیث وټاکل سو، او تر دغه وروسته یې نو د ژوند هر راز لوړې او ژورې لیدلې دي. دلته یې برای لیدلی ځکه چې دی عسکر دنیا ته راغلی و، هلته یې ماته خوړلې، نن په خپل هیواد کې تاج بخونکی او سمدستي د هغه هیواد له سرحداتو څخه وتلی او مهاجر د یو څه وخت لپاره د آمو سیند پر څنډو یو مقتدر والی او بیا د مشهد، خیوا او بخار په دربارونو کې تبعیدي، وروسته یې په سمرقند کې د روسیې په تنخوا ګزاره کوله. د برټانیې لخوا د افغانستان د تخت لپاره وټاکل سو. خلاصه دا چې تقریبا 40 کاله که په بری کې و او که په شکست کې و، د افغانستان د یو قوي شخصیت په حیث پیژندل کېده. قدرمنو اوریدونکو، د همدې معلوماتو پر دوام له موږ سره اوسئ.